Bismillahirrahmanirrahim. Mathematics class 7th Khyber Pakhtunkhwa Textbook Board Chapter number 1 Rational Numbers munga shuru kadiyo. Exercise 1.2 banan munga question number 2 solve ku. Question number 1 munga already solve kadi de. Question number 2 ke mungta wai calculate the following, then estimate by rounding off a number to check if the answer is reasonable. مونږ ته سوي لاندې مونږ له مختلف کوېسچن یې راکړ دي، څه به ایډیشن کو، څه به سبټریکشن کو، څه ملټیپلیکیشن او څه ډیویژن. اوس مونږ ته څه وایي کوېسچن کې مونږ نه ډیمانډ څه دی، مونږ ته وایي چې دا تاسو اول حل کړئ، صحیح ده، او د هغې چې کوم انسر راغی هغه بیا چک کړئ څه سره، بیا په دویم ځل منطق کې دا نمبرې چې کومې دي دا راوند آف کړئ او بیا یې دوباره سالف کړئ او بیا د دواړو انسرز چې کوم دي هغه میچ کړئ، چک کړئ چې دواړه انسر ریزنیبل راځي او که نه راځي. نو راځئ چې شروع کړو، یو څو کوېسچنې به ترې سالف کړو، نو هغې سره به موږ ته ښه کلیر شي. ا دی موږ سره 6,2,5,8 plus 3,4,2,2. اوکې، دا موږ سره ا نمبر کوېسچن راغلی دی. سی چل کول دي دوه نمبر یې موږ له راکړ دي، دی به موږ ایډیشن کو، دا به موږ ایډ کو. اوس اول به سی چلو کو چې اول به موږ سمپل به دا ایډ کو، د دې به موږ ایډیشن وکړو. ایډیشن چې وکړو د دې موږ دا به موږ سره څه انسر راشي، دا به موږ سره 9,680 انسر راغی. اوس به موږ څه وکړو چې اوس دا دواړه نمبرې چې موږ له کومې راکړ دي دا به موږ راوند آف کړو، صحیح ده، راوند آف به کړو. دا نو اول دا نمبر دی دا به موږ نیرکس 1000 ته دغه کو راوند آف کو، دا به موږ سره څه راشي 600 پلس او دا به هم نیرست 1000 ته راوند آف کو، دا به موږ سره څه راشي، دا به موږ سره راشي 3000. صحیح ده، ګوره راوند آف کې موږ څه ویلو، اوس دی له موږ نیرست 1000 ته راوند آف کو، نو هغې نه بعد چې کوم نمبر دی هغه به موږ وګورو، که هغه د 5 نه وړوکي نو موږ سره به مخې ته ټول زیروګان راشي، او که دا د 5 یا د 5 نه غټ وي نو دا به موږ سره زیروګان راشي او دې کې به یو 8 شي، دا به موږ سره بیا 7 شي. خو چونکې دې ځای کې 2 دی او دا د 5 نه لیس دین دی، نو 1000 منځ کې چې کوم نمبر دی ډیجټ دی هغې کې به 18 کېږي نه. نو دا چې موږ سالف کړو دې نه به موږ سره څه شیز راشي، دې نه به موږ سره راشي 9,000. صحیح ده، اوس یو انسر موږ سره دا راغی راوند آف نه بعد، او راوند آف نه بغیر موږ سره دا راغی. اوس که دواړه موږ وګورو نو دواړو کې ډېر زیات ډفرنس دی، صحیح ده، نو دې ته موږ ویلی شو چې دا ناٹ ریزنیبل دی، ناٹ ریزنیبل. اوکې، دغه شان بی نمبر پارټ دی موږ سره، بی نمبر پارټ کې موږ راکړی دی کوېسچن 11,000 plus 48,412. اوکې، اول به دا موږ ایډ کو، دې نه موږ سره څه انسر راځي 224 516 8412 1 کیری 10 1 کیری 6 موږ سره دا انسر راغی. اوس د نمبر راوند آف کولو نه بعد دا که موږ راوند آف کو دا به موږ سره راشي 12,000 او دا به موږ سره راشي 48,000. صحیح ده، اوس دا که موږ ایډ کو نو موږ سره به انسر سره راشي 60,000.
دا موږ سره راغی 60,264 او دا موږ سره راغی 60,000. نو دې دواړو کې دومره ډېر چې کوم دی ډفرنس نشته دی، نو دې ته موږ ویلی شو چې دا ریزنیبل دی. د دې دواړو انسرس چې کوم دی دا ریزنیبل دی، دومره ډېر څه پکې ګیپ نشته دی، ډفرنس نشته. دغه شان سی پارټ دی بیا موږ سره 15,203 minus 10,545. اوس دې له به مونږ څه کو، دې له به مونږ اول سبټریکټ کو، دا به مونږ سره شي صحیح ده. اول به دې له مونږ دا به موږ سره راشي 8 5 6 4 دا موږ سره راغی. اوس راوند آف پې کو، نو دا چې موږ راوند آف کو موږ سره به څه راشي 15,000 او دا چې موږ راوند آف کو موږ سره به راشي 11,000. اوس به دې له موږ څه وکړو ماینس به کو، نو 15,000 ماینس 11,000 دا به موږ سره راشي 4,000. صحیح شو که نه؟ دا موږ سره د دې انسر راغی. اوس به موږ څه وکړو چې اوس به موږ دواړو کې چې کوم دی انسر د هغه به میچ کو موږ چې آیا موږ سره د دې دا انسر چې کوم دی دا موږ سره ریزنیبل راځي او که نه راځي. نو دې دواړو کې ګوره دې کې ډېر ډفرنس دی. دا 4,658 دی او دا صرف 4,000 دی، نو دا کې ډفرنس ډېر دی. دې ته به موږ څه ووایو چې دا ناټ ریزنیبل دی. اوکې، دې پسې اوس 4 پارټ کې موږ ته څه ویل دي. 4 پارټ کې موږ له دا دوی راکړ دي. پارټ ډي کې موږ ته 49,396 ماینس دا ډي پارټ دی. ټولو کې اول به موږ دغه شانتي کې سبټریکټ کو. دا موږ سره راغلل، اوس به سبټریکټ کو 1,8,9,6,2. دا انسر موږ سره راغی. اوس چې کله موږ دا راوند آف کو د هغې نه بعد به موږ سره څه انسر راځي، دا به موږ سره راوند آف شي او دا به هم موږ سره راوند آف شي، دا به راشي. نو دې نه به موږ سره انسر څه راشي، دې نه به راشي موږ سره 27,000. اوکې، نو که موږ وګورو نو دومره ډېر ډفرنس نه دی پکې، نو موږ دې ته ویلی شو چې دا دواړه انسرس چې کوم دي دا ریزنیبل دي. اوکې، اوس به راشو نیکسټ پارټ ته. ډي موږ وکړو، اوس پارټ ای به سالو کو. ای کې موږ ته څه راکړي دي، ای کې موږ له راکړي دي 4 دا یې موږ ته راکړي دي. دا کوېسچن دی. اول به دا موږ سالو کو. دا انسر راغی موږ سره. اوس راوند آف نه بعد به موږ سره څه انسر راشي، دا که موږ نیرسټ ته موږ دغه کو، دا به موږ سره راشي 600 او دا به موږ سره راشي 2. دا به موږ سره څه راشي، دا به موږ سره راشي 12,000. نو دا 12,000 راغی او دا 14,000 سمثینګ راغی، نو دې ته موږ ویلی شو چې دا ناټ ریزنیبل دی. ډېر زیات ډفرنس راغی که نه د دواړو انسرس کې. ښه،
ای پسې اف پارټ کې موږ سره یو 988 انټو 18 دا دوه راغله موږ سره. اول به موږ دغسې ملټیپلیکیشن وکړو. دا انسر موږ سره راغی. اوس به دا موږ راوند اف کړو. نو دا به موږ سره شي 1000 او دا به موږ سره شي 20. انسر به موږ سره شي 20,000. نو دې کې هم ډېر زیات ډیفرنس راغی. دې ته به موږ ولیکو چې دا ناٹ ریزنیبل دی. جی نمبر پارټ کې موږ ته وایي 16 divided by 56. صحیح ده. ټولو کې اول به موږ دا سالف کو. دا چې موږ سالف کو نو موږ سره به انسر راشي. د دې نه به انسر راشي موږ سره جی نمبر پارټ کې دا به موږ سره راشي 260. ډایرکټ یې کیلکولیټ کړئ 260 او راوند آف نه بعد به موږ سره راشي. دا به موږ سره شي 13,000 او دا به موږ سره شي 60. دا چې موږ دغه کو دی نه به موږ سره انسر راشي 236. نو دا اوس 260 دی او دا 236 دی. دې کې هم ډیفرنس چې کوم دی هغه زیات دی. نو دې ته به موږ هم ولیکو چې دا ناٹ ریزنیبل دی. جی کې موږ له کوېسچن راکړی دی. یو دی نمبر دی 32 436 divided by 34. اوکې دا چې موږ ډیوایډ کو دې نه به موږ سره انسر راشي. صحیح ده. او بیا چې دا نمبر یې موږ راوند اف کو نو موږ سره به دا نمبر شي 32,000 divided by 30. دې نه به موږ سره انسر راشي 954. نو دې کې اوس هم ډېر ډیفرنس دی. دې کې او دې کې ډېر ډیفرنس دی. نو دې ته موږ لیکلی شو چې دا ناٹ ریزنیبل دی. اوکې نو دا و د ایکسرسایز 1.2 کوېسچن نمبر 2. دې سره ایکسرسایز 1.2 ختم شو. که څه قسم مسله وي تاسو ته مونږ ډېر ایکسپلین نه کړ ځکه چې بالکل ایزي شی دی. سمپل ایډیشن سبټریکشن ملټیپلیکیشن او ډیویژن دی. صحیح ده. یو ځل راوند آف سره به کوو یو ځل راوند آف نه بغیر او بیا دواړه انسر میچ کول دي. که ډیفرنس ډېر وي نو هغې ته به مونږ ولیکو چې ناٹ ریزنیبل. که ډیفرنس لږ وي نو هغې ته به مونږ ولیکو چې دا ریزنیبل دی. څه قسم مسله وي کمنټ کې مونږ ته ویلی شئ. تاسو په خپله چینل سبسکرایب کړئ کمنټ یې کوئ او ملګرو سره زموږ چینل شیر کړئ.